السلام عليكم. وعليكم السلام. سنگه يا خي خير دي سنم نستا سو عبد الرحمن. ها عبد الرحمن نکم زي زغه دو کوټي هم حد کوټي نو د سوره وخت نتا سو دا رکشه چلو زي زما خو یو کال نیمو شو چلو ما کال نیمو ها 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 نو سوره رونه يي مونږ درې رونه حد رونه غي سکارونه کوي هغه جي دنو مشره د امرش کې چلے گی ها او هغه شری چې دنو هغه چې دنو بس هغه خو دی خو ها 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 یعنی دوه کسان چې تاسو رکشا چلوي نو رکشې چې کوم د څنګه نن سبا سم مزدوري په کشته مزدوري بس د رش کې چې سنجای کی بیا گزارا کی خو پټرول کی گزارا نه کی پټرول ګران شي ها ګران شي ها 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 نو تاسو تقریبا دراز 100 پیسې وګټې یاره بس ایوریج دغه ملاوي زیاته 700 وګټون وړي اته 700 نو پدی باندې گزاره کیږي تو کور پدی خو گزاره نه کی خو بس خپل جان د خبر نظام به روان کی ها مطلب گزاره به روان شي گزاره به باندې نظام روان ها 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 نو سین دې علاج د پارا لکه تاسو سودا کوئی پدی کی تاسو علاج خپل جاري ساتل شي نه دې خو پکې نه شي یقینا تاسو کار به خامخا بیماران به می او جی بالکل نو دا غی فیسونه دا غی دوایانې او جی هغه خو لګ ګران کار دی بس په دغه نظام دا کوئی خانه را ها ها نو سین دې د دې ګرانې په تاسو باندې سا سار دی لګ بریف وای ډېر ګرانې ها ډېر ګرانې ها ها سم دې ډېر ګرانې ګرانې ها ها نو تاسو په خیر کې دې سهاله په کار دی یره دې بارا کې ودی سو ها ها سویل نشي ها ها نو پټرول څنګه د دې سو دغه چې په دې کې تاسو ته کم پیسې پاتې کیږي یا څنګه بس په دغه پټرول کې خود ها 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 زه سیدا ساډیره مهرباني ساډیره شکریا السلام علیکم